बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को अस्सलाम वालेकुम। नन राजू मु को आर्टिकल SQL की په دې باندې کار کوو چې مونږ یو ټیبل جوړ کوو. په دې ټیبل کې به په ځینې کالمز کې زه ډیټا انسرټ کول غواړم او په ځینو کې ځینې زه همداسې خالي یعنی نل پرېښودل غواړم. نو نن مونږ په آرټیکل کې په همدغې باندې کار کوو. لومړی زه راځم آرټیکل اوپن کوم او نیکسټ د دې سره کنیکټ کېږم. دې باندې مونږ کلاسز جوړ کړي دي کنیکټ سیسټم and then type password enter. ها د لومړی تاسو کو چې زه یو ټیبل کریټ کوم کریټ ټیبل MSc کلاس نمبر دې ټایپ زموږ سره نمبر دی له مالین 4 سه همداشان SQL دی زموږ سره سټور نیم دې ټایپ دی warchar2 او د مالین 4 فور ایگزامپل 20 کریکټر and همداشان ما واخیستل مارکس او دې ټایپ ما واخیستل نمبر the Tamunga length now to 4 and the last one gender the type now for example the hum watcher the watcher 2 the tamal length for example 2 ha da ma insert او همداشان سلور کالمز ما په دې کې واخیستل او پر خپل ټیبل بیا به هم زه د ریکټ 1 کوم او په د یې نیمه سیمی کالن ولګوم دې نه به انټر وکړم sorry پاتې شوي دي کلاس نمبر نیم نیم واچر 2 جلدي کریکټر مارکس نمبر لینث جندر واچر چې واچر 2 څه مسټیک مې کړی دی ورچته واچر create table MSc. See, a name is already used by another. هذا already اشتا مزبرشن the table number changed. MSc 1 دی خو صحیح ده. نو موږ ایرر ته ګورو نه چې ایرر موږ د سره ته بس ټیبل کې ګرځو. ټیبل کریټډ ټیبل زما سره جوړ شو. ها اوس غواړم چې دا ډسکرایب کوم چې په دې کې زموږ سره څه څه پیړ ما اخیستي دي. نو تاسو DSC describe MSc چې کوم ټیبل 1 دی MSc 1 دا ماته ډسکرایب کړه. په دې کې موږ اخیستي کلاس نمبر student name marks gender. ناو اوس غواړم چې په دې کې values insert کوم. نو insert into MSc 1 with the values worka values all the class number they 1 and then the was name the name of the single quotes ke value we can only kuchi Ramzan comma and then there's some marks 90 marks well it's a gender the gender is male show male already some text then that is for in a single quotes ke wala bracket 1 and then semicolon da bola and then da enter one row created. نو راځي اوس ګورو چې دغه رو زما سره کریټ شوه او یا غواړو یو بل ریکارډ هم پرې جوړ خپل کیبورډ نه ایروز کې آف چې کوم بټن دي زموږ سره اپ سایډ ته ایروز به کلیک کوي اپ دی او ډاون دی دا به اتوماتیک هغه پیری به ریپیټ شي دا تاسو چینج کولی هم شئ. نیکسټ هم واخلم چې دا دی زما سره 80 مارکس دا دی زموږ سره سجاد او همداشان دلته مو کلاس نمبر ورکړو 2 and then click enter one row created. اوس غواړم چې په دې ټیبل کې څونه انټري ما کړل دا زه ریټریو کوم ډسپلی کوم on screen. نو تاسو به سمپل ولیکئ select static mean all data from the MSc 1 table. ماته ریټریو کا all data of the student from MSc 1 table then click enter. دې کې زموږ سره یو رمضان دی بل سجاد چې دواړه یو مارکس 90 بل 80 او د جندر زموږ سره میل دی. نو په دغه شکل سره دا په دې شکل ډیټا انټر کوو. اوس فار ایگزامپل موږ ته وایي چې نه په دې کې د دې کس نیم شته خو مارکس یې پته نه لګي یعنی د مارکس چې کوم کالم دی د دې سټوډنټ د مارکس دغه چې کوم سیل دی یو خانه ده یا ویریبل دغه څه دی نو دا به موږ خالی پرېږدو. نو دې کار کولو لپاره موږ داسې چل کوو چې insert into ټیبل نوم زموږ سره دی MSc 1 په دې کې چې زموږ سره کوم کالمز دي او زه غواړم چې دې ته زه نمبر 9 تر کوم
یا دې ته انټر کول غواړم او باقي ته نه انټر کوم مثال کلاس نمبر کاما همداشان د اس نیم هم معلوم دی دې دوه ته انټر کوم او بل به زه واخلم د دې جنډر چې کوم دی جي ای ان ډي ار جنډر هم زموږ سره شته خو د دې مارکس نشته زموږ سره نو زه به بریکټ بند کړم په بریکټ بند بعد بیا ویلیوز ورکړي یعنی دا کوم درې چې ما واخیستل چې دې دریو ته زه ویلیو انټر کوم او د دې چې کوم مارکس دی هغې ته زه نه انټر کوم ارته این تاسو ډول کې ویلیوز اوس راشي ویلیو انټر کړه ریکارډ شروع اولنې زما سره کلاس نمبر لیکم 3 کم نیم دی سیا and then زما سره مارکس دی 75 sorry دغه مارکس نشته جنډر دی جنډر دی میل شو and then ریکارډ 1 او په اخر کې سیمی کالم به ولګوئ او دونه بعد به دا انټر کړئ تاسو ګورئ one row created دې مطلب دا دی چې دغه رو زموږ سره په ټیبل کې انسرټ شو اوس دا ډسپلی کوئ ګورو چې دغه درې چې کوم موږ انسرټ کړل کلاس نمبر نیم اینډ جنډر دا انسرټ شول او د دې مارکس انسرټ شوي دي که نه let's check it select static from msc1 then semicolon enter که تاسو وګورئ زیار ریکارډ زموږ سره انسرټ شو خو په دې کې زموږ سره چې کوم مارکس کالم دی زموږ سره هغه خالي دی ولې چې دلته ورته موږ وویل چې دې مارکس پته نه لري دا زموږ سره د نن ورځې کلاس چې موږ یو سپیسیفیک کالمز ته به موږ ډیټا څنګه انسرټ کوو او همداشان په دې کې به موږ نل څنګه پرېږدو انشاءالله په بل کلاس کې به په نور باندې خبره کوو دا زموږ سره د نن ورځې کلاس او په بل کلاس کې به سره مو بیا ملاقات کېږي تاسو ته اجازه غواړو د الله په امان